पाकिस्तान बचाओ, दहशतगर्दों का पीछा करो, हमारा और कोई आजमाई। द यमन पर खमंडी मुसलमान मजलूम मुसलमान वक्सा अगोई द मज़ाहिमात लमन वनी लला वक्सा आली सऊद आली यहूद इसराइल अमेरिका टुल कुवतुने पगिंडू खड़ी दी दिन औरस्ता याद वसता करबलाना बाद द मुख्तार मैदान शुरू की गई दमो इदारे द दहशतगर्द पैकेटरे जोड़ी शुवी दी तायो हकीकत है। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिही अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। दमग्रानो कतुनको इमोडुनो औ ख़ियान्दो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मद कुरान मजीद आया मुबारका वलविस्तला खुदावंद मुतालियाई सद खुदाई लियारे के कातल शिवी कसानो ता मड़ोना माया योई बल्कि आगाज जिंदादी द खुदाई पन नजदे द रिज़्क़ खुरी अवाल खज़ आगा गमज़दा खनवादे स आगोए एवई वो कोर न हत्ता एवे खोर पेंज़ उड़ूना पे शहादात रसीदली दी चौ द्वा जमान पे शहादात रसीदली दी चौड़ूना पे शहादात रसीदली दी स लगभग 70 तादमु शुहदाउ तादाद रसीदले दे ज अवल टोलो खनवादो ता तस्लियात अर्ज कवम वो ब्या अगोय ता मुबारकबदी पेश कवम समा खुपा के गोए वेले दो ता शहीद जो मेवरेजे दो खुदाए कोर के वुजू सरा दो खुदाए इबादत के लग्याओ जालिम आगा जालिम स आगा जानता मुसलमान आई आगा जालिम स आगा दो पैगंबर कलिमा आई आगा रोग लो काफिर न बत्तर खरी वकलो आगा कसानिए दो खुदाए इबादत के मस्जिद के शहादात वरसवल खुदाए आगा शुहदा करबला शुहदा सरा महशूर का खुबला तरपा जद अगो अहल सुन्नत वल जमात उड़नो ढेर शुक्रगुजारियम सागोई सोशल मीडिया ने कुम दो मेहर मोहब्बत इजहार वकड़लो तसलियात पैगमुने वेरकड़ल हत्ता जना अहल सुन्नत वाला उवेला सदा इस्लाम सरा ताल्लुक न लरी दहशतगर्द दा सुनियान नदी इंशाल्लाह उम्मीद सतम सुनूरा जिम्मेदार अहल सुन्नत वाला हम अंदागा ऐलान वकी वागा अहल सुन्नत वाला स आगोई जख्मियान हस्पताल तवर सवाल मदाद वको कुमा की वको खुदावन मुतआल दा अगोता अजर अजीम मिर की बल तरापा ज कसम से इमू कसान मिशरान उलमा जना दरबारी कसान दी जना दरबारी न दी खुपयेगिना सिर्फ मजामत मुद्दगे वाक़े मजामत कऊ बाजवा साहब हम मजामत कवी इमरान खान हम मजामत कवी वज़ीर आला हम मज़ामत कवी वज़ीर दाखिला वज़ीर खारिजा हम मज़ामत कवी गवर्नर हम मज़ामत कवी नूर इदारे हम मज़ामत कवी इमू उलमा इमू अवाम हम यही च मज़ामत कऊ मज़ामत यानी ची याद वसता सो पूरे मज़ामत सरा मज़ाहिमात नहीं वल्लाह दसवीनों के बरंगीन के आइंदा हम शिया व सुन्नी तदा पुकार दे स मज़ामत सरा द मज़ाहिमात इजहार वकी तलग मिसलुना वक्सा कचेरे लबनान के हिजबुल्लाह इज्जत सरा जिंदगी कवी आगोई मज़ामत सरा मज़ाहिमात लमनवानी वलला नन कामयाब दी वो इराक के तो वक्सा हशाद शाबी वक्सा यू कम तादाद दुनिया दाइश से और पसेवा आगोई सरा सिर्फ मज़ामत ना बल्कि द मज़ाहिमात लमनवानी वलला नन सुरखुरूदी द यमन पर खमंडी मुसलमान मजलूम मुसलमान वक्सा अगोई द मज़ाहिमात लमनवानी लला वक्सा आली सऊद आली यहूद इसराइल अमेरिका टुल कुवतुने पगिंडू खड़ी दी आगे सर झुकाव कल पले अगोई सर झुकाव न की वेले अगोई मज़ाहिमात इख्तियार कलो ना मज़ामत कचेरे तश मज़ामत वी जबैवा खबरा दावा कम
څه بار بار ایمو واورو، دربری ملا نه هم واورو، دربری مشر نه هم واورو، دربری بل کس نه هم واورو. یا ای سالا پاک فوج په خلاف څه خبره نه کوه. بابا د پاک فوج په خلاف چا بغاوت نه دی کړی. هیڅوک نه غواړي چې د پاک فوج د مو آرمی مخالفت دې طریقې سره وکړي چې ملک ته مو نقصان ورسوو. خو آیا کچېرې د مو آرمی خیانت کوي، آیا د مو ادارې خیانت کوي، بیا هم چپ شم فوراً یو خاین، یو درباری ملا، یو درباری مشر نه پوج په خلاف خبره مه که. ویلي دي که ایما وریاره دی، ایما تره دی، ایما زوی دی، ایما پلار دی. کچېرې خیانت کې د تا پلار لاس وي هغه نه هم لعنت وي، د تا ورور وزوي لاس وي هغه نه هم لعنت وي. مو سوال کوو ادارو ته، مطالبه کوو پر زور. صرف د مو صبر تاسو اوسه پورې ازمایش کړلو. خو دې نه وروسته یاد وساته کربلا نه بعد د مختار میدان شروع کیږي. د مو ادارې د دهشتګردو پیکټرۍ جوړې شوي دي، دا یو حقیقت دی. کچېرې د مو ادارې حامله نشي د کچرې مخه یو حیوانات غوندې کې چې کچره کله کال کې یو زوی راوړي، ایمو ادارې هم کال 2 کالو کې 5 کالو کې څو دهشتګرد پیدا کوي. خو که خپل بچای پیدا ونشي بیا اسامه بن لدن روالي خپل قوت کې ستروي دغه چوکیدار جوړیږي. بیا افغانستان ملا عمر روالي د داسې دهشتګردو قوت کې هغه پرورش کوي. بیا د طالبانو پرورش کوي، بیا د لشکری جنگ بھی بنیاد شوی، بیا د لشکری طیبه بنیاد شوی، بیا د سپاه صحابه بنیاد شوی. دا بنیادونه چا چولی دي؟ علماو چولی دي؟ نه، فوج تا چولی دي. زه خو دا وایم د تا مزامات نه متحد څه فایده نه رسېږي. د مو امتحان نوره مه خله. زه به دا سوال وکړم چې خدایه دغه غم د باجوه کور کې پیښ کې، دغسې غمونه د وزیر اعظم عمران خان کور کې پیښ کې، دغه شی غمونه د رخیل شریف څه د یمن مظلومو وینو کې دغه لسونه رنګین دي د هغه کور کې پیښ کې، د وزیر اعلی، د وزیر داخله، د وزیر خارجه، نور کوم ملعونې ادارې دي چې هغه پاکستان کې د امنیت خیال نه ساتي. سپي سپانګ، سپاه صحابه، تکفیري ټول ګروهونه آزاد پرېښلي دي. کوم چاو کې وغواړي شیعه کافر نه راولګېږي، هېڅ څه تپوس نه کوي. صرف شیعان حیدري قرار دي. څو اوسه پورې د چا په خلاف د کفر فتوا نه وې کړله، چا په خلاف یې اسلحه نه واخیستله. خو یاد وساته دینه بعد مو نوره صبر نشو کوی. بیا ادارو ته هم یایم، آرمی ته هم یایم، نورو حکومتو ته هم یایم. کچېرې ملا ستر کړلو یاد وساته تا ته به مدرسه نه معلومیږي، تا ته به تکفیري گروهونه نه معلومیږي، خو ما ته ښه معلوم دي. ادارو هغه عید نظر چې یزید نظر نه مشهور دی، هغه په هنګو کې لویه جلسه وکړله، بر سر عام یې وویله چې شیعه کافر دي و زه به د سپاه صحابه رکن نه وم، سپاهي به نه وم چې شیعه مو وینو کې رنګین نه کړل. د دغې واقعې چې کومه پېښور کې وشوه د دې اصلي مدعي هغه عید نظر دی، آفتاب نظیر دی یا بل څوک دی. ای ادارو آیا تاسو ته نه دی معلوم؟ آیا تاسو کمزوري یوئ؟ آیا تاسو دا کار نشو کوئ یا نه؟ د شیعیان حیدري قرار وینو څه د کیل کوئ؟ اوسه پورې ټول مسلمان خیبر پختونخوا کې څه کوم ماتو راپورې مطالعه دی 80,000 نه پورته کسان دهشتګردۍ ضد کې راغلل. ای ادارو، ای آرمی، تا بجوار کې کوم ظلم وکړلو؟ تا وزیرستان کې کوم ظلم وکړلو؟ چې په باندې دهشتګردۍ ختم کوم، حزب ضرب آپریشن، حزب ضرب کوم، پلانکا ضرب حزب وا ادارو تا څوک قطع کړل؟ دهشتګرد ختم کړل یا مظلوم عوام سره ظلم وکړلو؟ ټول خیبر پختونخوا کې مظلوم پښتنو سره اول ظلم دی. بیا بالاخص شیعان حیدري قرار چې هغه خیبر پختونخوا کې هر ځای کې مظلوم واقع دي.
کر چینا واخلا نورو منطقو که هم د شیعیانو پرسان څوک نشته دي بلکې ځنه کسان ډېره لاندې خبره کوي چې موږ شهدا وشول موږ ته 2 لاک روپۍ نه د تو لاکو روپۍ نه هم لعنت وي د تا مزامات نه هم لعنت وي که چیرې ما ته د زندګۍ حق راکوې نو داسې راکه څه د ما قتل معلوم کا هغه ته سزا ورکه او که چیرې نشې ورکوی بیا ما پرېږدوه زه خپل دشمن ته داسې چپېړه ورکم لکه څنګه جنگ سفین کې مولای کائنات چپېړه ور کړي دی لکه څنګه عراق کې حشد الشعبي چپېړه ور کړي دی لکه څنګه یمن کې مظلومو یمنو چپېړه ور کړي دی لکه څنګه سوریه کې داعش ته جبهت النصرت چپېړه ور کړي دی پاکستان کې دهشتګرد د مقابلې نه دی ادارو بیا درته وایم पाकिस्तान बचाओ दहशतगर्दों का पीछा करो हमारा और कोई आज़ी ना करो वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।